سلامونه کې له اکرا زکون کو تاسو ټول ته تا ښه راغلاست سمې له باندې مچ ټول ما هم خو خادو سيد دښون ټول 4 مهم پکړه ول باندې په منظم ډول باندې پر مخلاړ شي کرازکون کو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د تاریخ د مضمون یو بل پزله پورې او چاله بل وس لولو مهمه ورین لورس دی خو الله چونه په دې کې دی چې د غل واسټ از موږ د خپل هواد د تاریخ اړوند دی د غل وسن باندې د کندهار د پاسون مشر حاجی میرویس نیکه دا خلاص تاسو تاسو د یو لسن ټولګي د تاریخ د مضمون د ولسم لواز دوهمه برخه ده او دا هم هغه بل انفاندی البته دغه لواز چې پلمړۍ برخه کې و موږ ډیر سوال وسل دا غو لوسه همستر سوده ای ولسن ټولګی د تاریخ د مضمون او یوو منتر دوو یوو په اړه کې د تاسو کتابونو را خلاص کړي او یوو په اړه راواله وای راځي چې د کندهار د پاسوند مشر میرویس نیکه حاجی میرویس نیکه په اړه هر اړخیز معلومات ترلاسه کوو خو مخکې لدینې چې دوا ما برخه ده ولسن لوسه په الکو تیر لوسه به هم چې لمړی برخه ده ولسن لوسه خو د هم یو لنډه کتنه کوو د غو لوسه عنوان هم د حاجی میرویس نیکه مشر لاندې د کندهار په سنو حال تموک په هغه واست کې د کندهار د پاسون پاړو معلومات لا سکه دی ول چې د پاسون ولې تر سره شو چا تر سره ک مشري خوې لا انوان سرګندې دلچې حاجی میرویس نک کوله د کندهار د پاسون د رامېست کې دو په لاملونو باندې هم تاسو پوښوي چې دغه اصون ول رامینستو څو چار رامینستکه په ساده دلیل هم رامینستکه د حاجی میرویس نک په اړه هر خل معلومات ول چاغه هم تاسو واخې سل په دغه وخت کې هغه معلومات هم شاید تاسو ته بیا هم تکرار شي او تاسو د مې رواس نیکه پاړه هر خلخ معلومات په دغلو واسه کې حتمًا تر لاسه کوي نورځي چې د نن ورځې د لواس د دویم برخه د ولسم لواست مو خو ټاکو ته مو خام ته سو خام سي او زیسار او لاس ته هم حتمًا سلپسلو کې راوړو زموږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاګي تر څوسه موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي نو موخی دی موخی دی موخی دی دی دا لوست مو خې دي درې مو خې دي مو خې ډېر مهم دي تاسو ته خزر شي لمر نه موخه د کندهار د پاسون پاړه هر اړخیز معلومات تر لاسه کول چموکه به هر الخص معلومات د کندهار د پاسون 파ړه چې دا پاسون سره ولې او پاسون وو چا تر سره ک ولې تر سره ک کوم ځای ک تر سره ک د دغه 파ړه هر الخص معلومات ترلاسه کو پدویم ګام کې دووم مو خمو د کندهار د پاسون د پایله 파ړه په پا هدل دي چې موکه د کندهار د پاسون د نتائج 파ړه چې کله د پاسون تر سره شو پایله سوي نتائج د پاسون سوي ګټې د لود لیک از نه نه درلودل په دی اړه باندې هره اړخ معلومات ترلاسه کوو د میر وایز او د میر عبد العزیز د حکومتونو په اړه هم په دغلو واست کې پوهيغو نو مهمه او لنټ کې د تاسو هم خور تزیر شه د ټکی د مو خسر سره سارو او د لوستر پيه حاتمان سلپسلو کې لاس ترولو پر سر کې کسا هم تاسو ته د میرویس خان نه پاله معلومات ترکل شی او خورا زی اوس هم یو لاند کې تنکو حاجی میرویس نه خه ژوند ته چې د سړول ژوند درلود د پاله هغه معلومات یو ځل بیا هم ستاسو ته ځکوم ما میرویس نه په اصل کې حاجی میر نکبند مشوروی پښابان د حاجی میر نیکبوند د یو لسمه پیړې په وروستي یو کې دی وی خزه چې نومي نازواناوي لاغه څخه زیږي یعنی مرد د نازواناوي پلاره هم شالم نوميږي او شالم بیا د هوتکو د قوم مشوروی او مرد د سلطان ملخیتوخي لوروی او دای هم یو مشروی د قوم او دواله هم د پلار هم ها د دنيک دواله د د قوم مشران وی پر اوس وختونه کی بیا میرویس خان د جعفر خان صدوزی له لور سره هم واده کوي چې دغه واده بیا د نوموړی حیثت نور هم ډیر لوړ کې پر ټولنکه او په ټوله کې دای یو نیک خویا فصحه مدبر با تدبیر از رلاور او ا ډېر خختلې شخصوسي پسنګ چې هم د چیدغه دندې د لودله او دای هم د هوتا کو د قوم مشر وی دغه دندو ترڅنګ د سوداګري هم کوه تجارت هم کو دی او تجار وی نو ځکه هم د په ډېرې اساني سره وش کولای چې هغه وخت کې په خلکو کې د خزاې ځنته لاس راوړی او ډېرونه هم تر سره کی او د خصوصیت او صفات چې د درلودل د و شکل لای هاتا د کندهار د ښار د مشر په توګه وټاکل شي او په دغه مقام کې بيدايه د خلکو او د هغغه واده کندهار حکومت ترمیمز دای د واسطې په ډول باندې عمل کوي چې حکومت او د خلکو ميز یو واسطه وي د خلک خبره حکومت ترسی وي د حکومت خبره برته خلکو ترسی وي او دغه دنده مخکله د نشي د حکومت رټشکیل شې دنده د په محبوباله خاګرنځ د کوم کو په همدغه وخت کې چې دغه مهمه واړین دنده هم پر محبوباله د خلکو ملاتړ حمله د سری او د خلکو ملاتړ هم لاس و نه خلی او په هغه لیک کې چې د لاسلیک پاغمن دی وی د ګورګین لخوا زور زیاتای سره په کې شکایت شوی وي خلکو شکایت کړي وي چې ګورګین په هغه وخت کې د صفویانو د حکومت لړۍ نمائندوي په کندهار کې او د کندهار ښار ته ګورګین تر لاسلاندی یو هغه هم ډیر ظلمونه کوي او هغه لیک چې د د یانه د میرویس نکم زاحم پکې دی هغه لیک د اسفهان دربارته ولیکل شی او د د لیک اصل د دې سبب وګرځيږي چې میرویس خان د غزل د ګورګین لوخوا ونیول شی او د لاسنی ولای بیا اسفهان ته ولیکل شی پداوهم سره ایګرانس د کوونکو په دغل وخت کې یو ځای کې اضافه معلومات سره غليدي چې دا ډېر مهمه او اړین معلومات دي نورو شي دي معلومات پد اهم سره سوایما په کال یو زرو یو سلونو نسم هجری سپګمیس کې د زوالقیده د میانسټ په نولسمه نیټه باندې کله چې زموږ دغه ملي قائد میرویس نیکه دې د ملت پمراسته باندې د چا پمراسته باندې د ملت پمراسته باندې د ګورګین د يرغل ګرو قماندانانو د په کندهار کې د ووجني چې ګورګین چې یو يرغل ګرو قماندان وی او د کندهار د مشریده تور سفره شو ګورګین ووجني دی او په قتل ورسوي او په غزا کې د یو ملي حکومت بنسټ هم کیږي مخ پاتل وسه هم ډېر ټکو باندې کیدلیو د اسفاهنته ګورګین لخوا وی کلشي هغه باندې بیا همزه تاسو ته هغه کومه دا معلومات هم ډیر مهمه معلومات دي چې د ګورګین وو ورجني او کلشي ګورګین وو ورجني نو بیا د خپل ملي حکومت باندې ټام کیږي او په دغه موقع کې بیا د افغانانو مشان او ګشان په وړاندې د یوملی افغاني جرګه کې یو وایناو کی دغه واینا ډیره مهمه ده او دا واینا ماته سره ولې په کتا سو لما سره یاو موټای شي متاهده شي او ځما ملا و تړای نو په دې صورت کې به ډیر ژر دغه امکان وایي چې مخبریا ته ورسیګو صفایانه او ګورګین طماتور کو ډیر بړی आवाज مکوای تر لاس شي تر سو د اسارات او ځلات منحوس سنذیر لخپل غاړه څخه لری کړو او په مقابل کې به موږ د خپل واکۍ افتخار او د عزت بیرغ د هواد په ګوټ ګوټ کې او د نړۍ د ازادو ملتونو په منس کې پور تکړو او هر کله چې د پردېو د سلطه حغه ژغ یا هم یوغ لخپل ځان سره لری کړو او په لوی خدای تبارک تعالی باندې توکل وکړو دای وای د سه او مطمینه اوسو د د دوه وای نه وی پاغه وختي سرنګ چې زموږ نیت پاک دی نو د لوی خدای جل جل الله په استانات ورستنی ورلته غو نه زموږ دی دا هم هغه معلومات ول چې اضافه معلومات فیس تاسو د کتاب په با... کې با... تاسو د کتاب د دغه لپاره دویمه برخه کښته نو په دوام سره یې کله چې د ګورګین لوخا میرویس خان نیکل له اصفهانو ته ولې ګلشي میرویس خان نک مخکله دی هم د اصفهانو ته سفرونه د کډي ویډیو اصفهانو ته تللی وی او د حکومت یانه د صفای حکومت چې په هغه وخت زموږ په خاور باندې وکولنی د دولت دای د دا حکومت او دربار لوواز سره خ بلد ویخه بلاتیا هم د ولری نودای هم د دلیل وګرځي چې د وټوانيګي نه اواز ده چې د خپل ځنته برائت ورکړي بلکې د دا صفوي پاچا چ پاغه وق کې سلطان حسين وی دا هغه حضور ته دای ورسیږي او مکیتا د تلوي اجازه حمله سلطان حسین څخه وغوري په دوام سره به نموړې چې کله مکیتا لړشي میرویس نیکه لمکی مازمه سخه د علمانو څخه د ګورجی ګورګین په وړاندې چې په غوخه په کندهار کې د سفاوین دا لوخه واکمنوي حاکم وی او والی وی د غوې نمندوي د دا دا هغه په وړاندې فتوا تر لاسه کړي ل لا مذهبي علما نسخه په مکرمه کې نو لاس فہانو سخی بیا کاندهار ته د حاجی میرویس نک کل شیدای برته کاندهار ته راشل مکه مکرمین نو د اس فہانو د دربار وځ بیا پاغه وکي د ګورګین پووان د هم بدل شي زکه ګورګین د دینه مانده وي خو په دغه وخت کې شیدای لمکه مکرمین رازي د هغه وځ هم د پووان د بدل شوی وي د شسر ډول بدل شوی زيت استوایم نودا چې د اصفهان د دربار وزه د ګورګین په وړاندې ولبدل شي دلیل دا وی چې داسې ګونګسی او ردل کېدل چې پاغه وخت کې د روسي امپراتور پيتر کبیر دی ورته چې ارمنستان او ګرجستان لخپل هواد سره ونکلې د غصمه هم په خپل هواد کې را شامل کړی او دا هم وایل کېدل په واکه چې ګورګین چې د کندهار وکملی او حکیمت له سره وی د خپلو عساکر سره واړی چې د پټر کبیر سره یو ځای شي زکه چې هغه خپل له وکملی نو د غنګوسه هم د دې لامل وګرزي چې میر وایس لیکه لخ ډیر واکه سره برته کندهار ته ل مکه مکرمینه برته وګرزي او نو مړه به د غزل په کندهار کې په ډيري هاو سلی سره د پروډیو پوړان دی د هغه اجنبيانو پوړان دی د پاسون لار چاره را برابر کی په زنګړې توګه په 12125م سپوک مې کال کې چې د قلب برابرېږي ل 1209م زیږديس کال سره په پسرلي کې هغه وخت چې ګورجی لخرې چې د ګورګین د وراره چې د ګورګین وراره بیا الکساندر نمیږي د د ترمشړې لاندې د کندهار د خار د افغانستان او کاکړو چې د دوه قومونو او دوه هغه سیمې وي د دوی د زپل لپاره د ګورګین اورار اګساندر نیتبنده د کندهار پلوربنده په دغه نیت پند راوته لیوی نو ډیره سیمایزه جرګه کې دا سر راتول <سؤال> شو او لمیروې خان نکه سره ژبه وکړه زکه چې دوی په وړاندې اګساندر هم راوته لیو نو خلک هم دوی سر راتول شي او لمیروې خان سره د دغه پاسون او د دغه بیاات ژبه هم لده سره وکي نو هم دا رنګ به د کندهارو سېدون کې پمرسته د ګورګین او د صفوي دولت ډېر ګورجی لکه کوي دوی د کندهار نه د سلويختو میلو پواټان د د شیخ کلی کې غافلګر شي دوی او بیا ټول هم وژل شي الکساندر او پوزنای چې د دوی د زپل په نیټ باندې راوتلې وی چې په زنګړی ډول د کاکړو د زپل لپاره راوتلې وی دوی چې د کاکړو ل جګړې څخه برتره ګرځېدلې وی په ډېر سختي سره دوی ووتونه گی چې ل جګړې نه و تختیږي او ګریشتہ زانو رسوي په دغه ترتیب باندې بیا د بایزده انصاری تر مشر اعلان دی د روخاني پاسون بیا د خوشالحان خټک ترمشریننده د خټکو تر پاسون ورستا د کندهار پاسون د خپلواکې د غټولو پلارکه دریم ډیر مهم ګام د افسان په تاریخ کې کی ګڼل کیږي چې د کندهار د خلکو په ګډون دغه پاسون تر سره شوې ده چې زموږ په یوهاد کې هم د خپلواکې دولت بنسټ اخودل هم دغه پاسون پایله او نتیجه ده د صفوان لوخا بیا د کندهار د بیانولو چې زکه د اصل خو میرویس خان نکله دین کندهارو د کندهار د بینولو پسې ډېر حصه وشوي خو سګټه نذرلودله او میرویس خان نک زموګ دغه ملي قائد د ترنامه لاندې اته کال د کندهار واګي د پخپلاس کې ولري او زموګ خپل واګ دولت اته کال د ترواکمن اعلان د دوام کی حاجی میرویس خان نک په کال 1925 م سپګمس کال کې برابرۍ گیله 1955 م د دې کال سره په دغه کال کې مړکی کی ان الله نه الله را ژوند تر دې خدمت زموږ د خاور لپاره کړې په پا پای کې کله چې دای مری ل د نورس ته داته دا کلا وکړې سخه ل د نورس د ورور میر عبد العزيز د دا کندهار د حکومت مشري پخپل غاړه باندې واخلې او تر لاسې کړي د هم ل دوه کلو حکومت سخه ورس دای د دا حاجی میر ویس خان د کړه لار پر خلاف باندې تے به برتل صفویوک مسر د پخلاین لار غوره کی پټوله کی دای سنه سره دارې دن کی او نرم مجازه کسوی خو افغانان په دې ډول یو حاکم ترټی نه لري نو قومونه او قبایل د دوی مشران بیا د نومول د کار چې لصفویوک مسر لاوک مسر چې دوی دخمنی په دې باندې ظلمونه کړی وي د سر د پخلاین لار انسی او د ادمیر وایس خان زوی به هنده قبایل او قومونه شه میر محمود وی د خپل کاکا او ژل ته تشویق کیه تا او نو موله هم ورسله دی کړه بیا په یو زریو سل نويشتن سوګمیس کې برابرۍ گی لا یو زرو و سوا او شپړسم زیګ دې سره په دغه کال کې بیا د کندهار پرتخت باندې هم کې نيڅوک میر محمود د همده میرو اسخان زوي وي او د همده تکړه شاوي نو ګران زکهونکو د زمک دننن ورځ لوستې لمن مشتول وس ما هم په کډول باندې ځکړې وي په پا پای کې د غلوست سره ټولو ما د لوست په لنډیز کې تاسو وایم مدري مو چې موږ تکلوي د کندهار د پاسون پاړه تاسو رلخیز معلومات ترلاسه کړل چې ول دغه پاسون تر سره شو د کندهار د پاسون د پایله پاړه هم چې افغانانو وشکللې یو خپلواک او مرکز دولت ولري aikay da mirways neka aw da mirabullah aziz do hukmatuno paala hamata samalumat darkal ne hilamande ma chtol mo khmo utlasa kedi aw ta sam desas da kedi pa paik koranay dan da lari der asane pakhthani de dri pakhthani de lulane pakhthana da cha gurgin so ko awale da asfahan da darbar la kha د کندهار حکومت روان ورټاکل شو دوه په ختنه ولی حاجی میرویس د رهبر او مشر پټوګه د کندهار د خلکو د منلو ور وغیرزید په پای کې اخر نه پختنداده چې د صفوي دربار په ولندې د حاجی میرویس نک او امیر عبدل عزیز د ساسټونو ترمن ستا او پیر سو هغه توپیری هم تاسو بیان کین تر دې چې بلواس تاسو ولند قوم تاسو په لوی بكون کې سختن تلاش پاره ما ته بل ترس د پیلوړان دی لنډه د مخلو